الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لدي مبارك كتاب دي شرح بسلسلة كي دا زمانجا سلورم بياني سلورم درستي بتوفيق الله سبحانه وتعالى. او په دې کتاب کې هغه بنیادی خبرې بیان شوې دي او بیان روان دي چې هغه تعلق د عقیدې سره ساتي، د یو مسلمان د بنیاد سره تعلق ساتي. ثلاثة الأصول وأدلتها، دري بنيادي أصول أو داغي دلائل. مؤلف رحمه الله داغ دري أصول دا شروع كولو نمخي باز نور أهم خبرو تا إشارة كلي دا چه باي كي دا بازو وزاحت شئو لكا پاوله کې دا خبره کړې و چې سلور خبرې زده کول لازم دي او په هغې باندې عمل. نو یو علم دی، بیا د علم نه بعد عمل دی، د عمل نه بعد بیا دعوت دی، او د هغې نه بعد صبر کول دي. بیا یې دا خبره وکړه چې درې خبرې یادې که، او د دې یادول په دې باندې ځان پوهول په هر مسلمان سړي او ښځې باندې لازم دي. پای کې دو خبرو وضاحت شی و. یوه دا خبره چې الله مونږ پیدا کړي یو، مونږ له رزق راکړی دی او مونږ یې پالتو دغه شان نه یو پرېښودي، بلکې پیغمبر یې راته رالېږلی دی. چا چې دغه پیغمبر ومنله هغه به جنت ته ځي، او چا چې د دې پیغمبر نه فرمانی وکړه هغه به جهنم ته ځي. دویمه خبره دا بیان کړې وه، دا یاده که چې الله دا نه خوښوي او نه په دې راضي دی او نه دا غواړي چې د هغه سره دې په عبادت کې څوک شریک کړی شي، اگر که هغه نږدې ملکی په ملایکو کې او یا رالېږلی شوی پیغمبر یې، که پیغمبر هم دی او که ملائک هم دی، خو د دې حقدار نه دی چې د الله سره دې په بادشاهي کې، د الله سره دې په بندګۍ کې شریک کړی شي. او په دې خبرو باندې بیا دلایل بیان شي او په خپل ځی کې. درېمه خبره کومه ده، هغه به نن بیانو بتوفیق الله سبحانه. الثالثه، دریمه خبره وی دا یاد ساته، دا ډیره اهمه خبره ده. ان من اطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاه من حاد الله ورسوله ولو كان اقرب قريب. دا خبره وی یادک کم سړی چې دا الله مني او موحدي بندگی سوچه دا الله کوي، نو هغه له دا نه دي روا چې د هغه چا سره دوستي وکړي چې هغه د الله دشمن دی او د الله د رسول دشمن دی. ولو کان اقرب قریب، اگر که د ډیر نږدې تا ته، اگر که دی په خپلوانو کې، بیا به ورسره ته دشمني ساتي. دې ځای کې مؤلف رحمه الله یو اهم یو بنیادی مسلې ته اشاره کړې ده چې هغې ته ویل کېږي عقیده د الولا والبرا، دوستي او دشمني. اهم او بنیادی مسله ده، اهم او بنیادی مسله چې یو سړی مسلمانی، یو سړی مؤمنی، موحدی، خالص بندگی د الله کوي، متبع د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، نو داغه به دا عقیده چې دوستی به د هغه چا سره کوي چې د الله دوستی،
او دشمنی به داغ چا سره کوي چې الله دشمنی، دوستی به صرف د موحدینو سره کوي، د اهل ایمان سره به کوي. حدیث کې راځي، مشهور حدیث ته بار بار بیان شویم دی، د انس بن مالک رضی الله عنه حدیث ته، متفق علیه حدیث ته، په صحیح بخاری صحیح مسلم کشته او په نورو کتابونو کې هم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. دري خبري چې پچا کی نو دیبا د ایمان خون وسکی، دري خبري چې پچا کی دیبا د ایمان خون سکی، د ایمانم خون ده خون، لکه سنگ چې ته خوراک کې او د خوراک خونی چې کم خوراک پتا باندې مزیدار ولګي او خونی مزیداری، نو ته بیا هغه خوراک ډیر کې چې له کوم خونده باندې منه لګي مزیدار نه، نو بیا دله مزه نه درکوي. د دې ایمان هم خوند دی، خو چې یو سړی بیماری او د ایمان کې بیماری ولیعوذ بالله او په زړه کې بیماری، نو دې هغه خوند نشي سکلی. لکه اوس یو سړی بیمار دی، د خولې خونې خراب دی، او ته ولې مټایه نه ورکې؟ دوی د دې مټایانو خون چې دغه مزیدار نه دی، مشکل په مټایانو کې نه دی، مشکل په د کې دی چې خون پی نه لګي. نو د ایمانم خون دی، ګینه د الله د عبادت کول د ګران کار دی او د ډیر محنت او مشقت غواړي، خو په هغه چا باندې اسانی چې هغه خون وسکي د دې عبادتو. اوس یو سړی د الله په لار کې جهاد کوي او جهاد لوته دی، سو څه خیال دی چې دا جهاد کول او په دې جهاد کې ځان ختمول او خوري کول او خپل بچی پرې خوده او کور پرې خوده مور پلار پرې خوده، دا اسان کار دی، دا ډیر ګران کار دی. خو دې مجاهد ته دا کار په دې اسان دی چې هلته هغه د ایمان خون سکلی دی، د ایمان ولا مزه ورکړی ده، د ایمان ولا خون ورکړی. نو دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې چا کې درې خبرې وي دې به د ایمان خون وسکي. اولنی: ان یکون الله ورسوله احب الیه مما سواهما. الله او د الله پیغمبر د دوی سره به د ټولو خلکو سره د محبت نه زیات محبت کوي، اله دې سړي ته به خون د ایمان ملاوي. مور پلار سره به دومره محبت نه کوي څومره چې به د الله سره کوي، بې د الله د پیغمبر سره بچو سره به دومره محبت نه کوي، دنیا سره به دومره محبت نه کوي. وان يحب المرء لا يحبه الا لله. دویمه خبره دا ده، او د یو سړي سره محبت کوي نو د الله د پاره سره محبت کوي. د دې لپاره موږ دا حدیث وي، یو سړي سره محبت کوي د دې د لاسه نه چې پرښته کې دی، په نسب کې دی، یا مالدار دی، یا خسته دی، نه، د دې د لاسه سره محبت کوي ځکه چې الله راضي کول غواړي. وان يكره ان يعود في الكفر كما يكره ان يقذف في النار. دریمه خبره، او کفر ته واپس کېدی دومره بدی شي لکه څنګه چې اور ته غورځېده دی نه خوښېدی، بدی شي دغه شان کفر ته واپس کېده بدی شي. یو حدیث کې راځي، د براء ابن عازب رضی الله عنه حدیث ته وی چې كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم، منګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو مجلس کې ناسو، وی هغه دا سوال وکړو چې اتدرون اي عرى الايمان اوثق. تاسو ته دا پرېشتي چې د اسلام مضبوطه کړۍ کومه یو ده، دا تپوس کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل ملګرو نه، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقه وا چې هغه به د دې ملګرو نه کله نه کله سوال جواب کول، او په دې کې دا معلومول لري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته جواب نه دی معلوم، جواب هغه ته معلوم دی، خو د دې ملګرو هغه توجه خپل طرف ته راړی. نو دا به وي یو سوال دا وکړو، وی تاسو پته شتي چې د ایمان مضبوطه کړئ کومه یو ده؟ هغه ته الصلاة، موز، د
پیغمبر صلی الله علیه و آله الصلاه حسنه موسکی لوی نیکی ده ولیس بذاك خود دغه مضبوطه کړی نه ده دغه نه دوم وی بیا ته من گوی چې الصيام روجه ده وی چې نه نه روجه خو صحیح ده چې یو لوی نیکی ده یو لوی عبادت ده خو دغه نه دوم وی بیا ته من گوی چې جهاد وی چې نه وی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل جواب وکړو او دي تقول كده وأوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله مزبوطة كري دا إسلام غدا دا دا الله دا پار دوستي دا الله دا پار دشمني مؤلف رحمه الله تا تداوي ويكتم واحد يك يوازي دا الله بندگي كي او دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم تابداري نو بیا به دوستیم د الله د پاره کې او دشمنی بم د الله د پاره کې. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې په سورة آل عمران کې دا خبره ذکر کړې ده: لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين. نه به نیسي مؤمنان کافرانو لره دوستان سوا د مؤمنانو نه. مؤمنان به دوستیانې صرف د مؤمنانو سره کوي، صرف به مؤمن دوستي به د مؤمن سره یي، داغه محبت ته زړه هغه به د مؤمن سره یي. او دا یو ډېر ناشنا محبت دی، د دینداري د لاسه محبت او د دین د لاسه محبت. دا ګورې دا رشته در ته زړه تجربې خبره کوم او یقیني خبره کوم، دا رشته د هغه رشتو نه مضبوطه یي کومه چې د وینې او د نسب رشته یي، د هغې نه هم دا رشته مضبوطه یي. ستا خپل رور به د یو مور پلار نه پیدا یې، خو د هغه سره به دومره محبت نه وي څومره چې به د هغه ملګري سره ستا محبت وي چې د هغه د لاسه د هغه سره د ملګرتیا د دین د لاسه وي، د عقیدې د لاسه وي، د منهج د لاسه وي، هغه به د هغې نه هم زیات خوښي. نو د آیت کې الله وایي چې مؤمنان به د مؤمنانو نه علاوه ځان له نور دوستان نه لټوي. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء. ای ایمان والو، تاسو به زما دشمنان او خپل دشمنان الله دوستان نه ګرځوي. خو دلته یو فایده ده ساتي، د کفارو سره محبت په دوه قسمه دی: یو انسان کفر ته رسي، او دویم انسان کفر ته نه رسي خو لویه ګناه ده په لویو ګناونو کې، لویه ګناه ده په لویو ګناونو کې. اگر کم محبت تی چی انسان کفر ترسی، دا کافر سره محبت کول دا اگر دا دین دلاسه، دا اگر دا مذهب دلاسه، دا دی سر انسان کافر کی. یا دی سی محبت و سر کول، دی سی مرست و سر کول چی دوی غالب شی پا اسلام و مسلمانانو باندی، چی دا کفر زورور شی، دی سر انسان کافر کی گی ولیاتو بالله. و دیتوی التولی قرآن کې الله وایي کنه: ومن يتولهم منكم فإنه منهم. په تاسو کې چې چا دوی سره داسې محبت وکړو او داسې دوستي وکړه، دیم د هغوی په شان شو، دیم کفر ته وړي. دویم قسم محبت هغه د دنیا د لاسه محبت کول، نو دا لویه ګناه ده په لویو ګناونو کې، لکه د مال د لاسه د هغوی صفتونه کول، د منصب د لاسه. دې سره انسان کفر ته نه وځي، خو دومره ده چې په یو لوی او خطرناکه بیماری کې پروت دی. ها بیا د مشرکانو او کافرانو سره محبت کول د یو مباح منفعت ته لاسه چې دوی ته میلاویږي، نو دا جایز ده. څنګه؟ لکه یو سړی دی، زوی کافر دی، د زوی سره خو طبیعي محبت په زړه کې دی. یا زوی مسلمان دی او پلار یې څه دی؟ کافر دی. یا یو کافر ګاونډي دی تا سره ښه کوي. په دې باندې دلیل، نوح علیه السلام چې کله طوفان راغی او کشتۍ ته وختو، نو هغه زوی ته څه وي؟ وي یا بونه یرکم معنا، زوی راځه موږ سره وخیږي. او د زوی کافر دی خو هلته زوی دی، دغه محبت ته لاسه څوک نه کافر کیږي. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل تره سره محبت نه کو، ابو طالب سره. انک لا تهدی من احببت،
اے پیغمبر ته ګوره هغه چا ته هدایت نشي ورکولی ستا مرضی نه ده چې چا سره ته محبت کوې چې چا سره ته محبت کوې نو دې محبت ته لاسه څوک نه کافر کیږي. یا یو سړی دی ښځې اهل کتابونه واده کړی دی ښځې نصرانۍ ده یا یهودۍ ده دې مباح منفعت ته لاسه د هغې سره محبت ساتي په دې کې څه حرج نشتی خو هغه محبت چې هغه په زړه کې ورننوځي او د هغوی د دین سره محبت کوي او چې دوی زورور شي په اسلام باندې او دوی زورور شي په مسلمانانو باندې نو د انسان وباسي څه ته د انسان کفر ته وباسي او محبت ته مال دلاسه او د جاه او د منصب دلاسه نو دا لویه ګناه ده په لویو ګناونو کې خطرناک ګناه ده او په دې انسان باندې یره ده داسې نه چې دی په دې محبت کې ورننوځي او هغه اغه محبت کی بیا ور داخلي شي چې دغه د انسان کافر کیږي ولی اعوذ بالله. بیا پی مؤلف رحم الله دلیل راوړی په دې خبره باندې په کومه خبره په دې درېمه خبره چې یو سړی مؤمن موحدی په الله باندې ایمانی نو هغه د کافرانو سره دوستی نه کوي په دې دلیل راوړی دلیل دی په سورة المجادله کې والدلیل قوله تعالى ودليل ذلك لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله يا پیغمبر تبو نمو مديس قوم او ده تغوكي دي ده ايمان مسألة ده تبو نمو مديس قوم چه اغوي ايمان راوله ده پا الله باندي او پا آخرت باندي او بيد محبت كي ده آغا چاسره چې هغه دشمن د الله او د الله د پیغمبرې داسې نشي کېدی مؤمنان د هغوی سره محبت نه کوي ولو کانو آباءهم اگر که پلارانې دي که پلارې دی بیا ورسره هم طبیعت نه لګي او ابناءهم یې زامن دي که زامن کافران دي هم ورسره نه لګي او اخوانهم یې وروڼه دي هم ورسره نه لګي او عشیرتهم که خاندان او قبیله ده هم ورسره طبیعت نه لګي ځکه موږ بار بار دا خبره بیان کړی ده او کوي چې موږ ته نږدې انسان چې په رښتې کې مي چې بېدینی زموږ ورسره نه لګي زموږ ورسره دوستي نشتي او هغه سړی چې هغه د دنیا په مشرق کې ده او موږ مغرب کې یا هغه مغرب کې او موږ مشرق کې او مؤمن دی او دیندار دی زموږ ورسره محبت لري اگر که هغه انګریزي که هغه پنجابی دی که هغه عربی دی که هغه عجمی دی که هغه تور دی که هغه سپین دی که هغه بدرنګ دی که هغه ښایسته دی او که هغه مالدار دی که هغه غریب دی چې دیندار دی زموږ ورسره طبیعت لګي زموږ ملګری دی خو دې خلکو له به الله ورکوي څه نو دې ته غوږ کېدی اووه خبرې الله په دې آیت کې ذکر کړي دي اولئک کتب فی قلوبهم الایمان دغه خلک دي کوم خلک کوم چې دوستی دا هغه چا سره نه ده کړي څوک چې د الله او د الله د پیغمبر دشمنان دي صحابه کرام وګورئ په جهاد کې پلارې مخې له راغلی دی بعضو پکې وجلی دی بعضو زامن وجلی دي بعضو وروڼه بعضو خاندان او قبیلې والا خو چې کله د کفر په صف کې را مخامخ شوی دی نو بیا په کافرانو کې شمار کړی دی خو دې ته نه دي کتلي چې د سره زموږ دا رشته ده الله وی د دې خلکو په زړونو کې ما ایمان مضبوط کړی دی یو ده فایده شوه چې کله ته د الله د دشمنانو سره دشمني کې نو ستا په زړه کې به الله ایمان مضبوط کړي وایدهم بروح من او الله به د دوی خاص مرسته کوي دوه خبرې شوې درېمه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها درېمه خبره څه ده الله به جنتونو ته ننه باسي څلورمه رضي الله عنهم ورضوا عنه الله به د دوی نه راضي شي دا څلورمه خبره ده الله به د دوی نه راضي شي رضي الله عنه پنځمه خبره ورضوا عنه او دوی به د الله نه راضي شي شپږمه خبره اولئك حزب الله الله به دا خلک شمار کی په هغه ډله کې کومه ډله چې د الله ډله ده حزب الله د الله خاص ډله اومه خبره
الا ان حزب الله هم المفلحون یقینا اغه ډله چې کوم ډله د الله ده کوم ډله چې د الله ده دغه ډله کامیاب دی الله به دوی له کامیابی ورکوي دا په دلیل راوړی دی شیخ رحمه الله نو دا خبره یې د ساتي خلاصه ده چې د ایمان مضبوطه کړئ کومه و ده د الله دپاره دوستي د الله دپاره دشمني دا مضبوطه کړئ ده ځکه امام ابن القیم رحمه الله په خپله نونیه کې وایي اتحب اعداء الحبیب وتدعي حبا له ما ذاك في امكاني وكذا تعادي جاهدا احبابه اين المحبه يا اخ الشيطان ودا سنگ خبره شو چیت د الله او د پیغمبر د دشمنانو سره محبت کې او الله او د الله د پیغمبر د ملګرو سره دشمنی کې نو یې د شیطان روره څنګه کېدی شي ګور د شیطان روره وته وي شیطان رور دی د الله د دشمنانو سره د پیغمبر د دشمنانو سره محبت دی او الله او د پیغمبر د دوستانو سره دښمنی نه دی بیا ځان ته څنګه مؤمن وي نو دا اهمه او بنیادي مسله ده ابراهیم علیه السلام په باره کې الله وایي کنه قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه استاسو ده پاره او خيسته نمونه ده با إبراهيم عليه السلام كي و داغه پا ملگرو كي الله و داغوين طريقه ازده كي و لغوي سي چل کرو إبراهيم عليه السلام سي چل کرو و داغه ملگرو سي چل کرو الله و إذ قالوا لقومهم كلا چه و اغوي خبل قوم ته قومي چه كلا پا شرك باني اختو او پا شرك كي ورننواته و ده إبراهيم عليه السلام قوم او پای کی پلاروم دی ګورې اعلان کو صفا ابراهيم عليه السلام او داغه ملګروم سوي ان براء منكم ومما تعبدون من دون الله من ګورې بیزارې استادونه او دا هغه چانه چې تاسو بندگی کوي د الله نه علاوه یعنی نم تاسو سره څه تعلقات شتي او نه تاسو د بوتانو سره زموږ څه تعلقات شتي کفرنا بكم من تاسو نه انکار کړي وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا أو زمانك أستاذ سوبرمانسك دشمنية أو بغض شروشو هميشة دا باربي هميشة حتى تؤمنوا بالله وحده ترديج تاسو بالله بان دي إيمان نيرا ولي دا آغا وقت بوري بزمانك أستاذ سوبرمانسك دشمنية اللو دا إبراهيم عليه السلام نتشريز دكي دا إبراهيم عليه السلام دا ملگرو نتشريز دكي چه من گوري چې تاسو کفر کوي زمونږ تاسو نه بیزاری اعلان دی خو دلته یو څو اهمې خبرې هغه یادې ساتئ د بعضو خلکو دا مطلب دی او دا جاهلان دي سرسری د اسلام مطالعه چې وکړي د قرآن او د حدیث وي الله وایي چې زما د دښمنانو سره دوستی مکوی بس دوی دا هر سب بند کی چی لکفارو سر هر قسم معاملات دا بندی ولی لکا وی اللہ وی جی دوستی و سر مکوی دوست پا دی مسئلہ باندی نده پوشی منگ با دا کفارو سر دشمنی کو دا زمانگ ایمان دی منگ با دا غوی سر پزلک بغوث ساتو دا زمانگ ایمان دی خو باز اهم مسئلی بیام یادی ساتی اولنی د کفارو سره د دشمنی دا مطلب نه لري چې موږ به غوی له دعوت نه ورکو موږ به غوی له دعوت ورکو د کوم شي سره دا وي چې مرد د الله دشمن دی پرې دوی دلته به دعوت نه ورکو نه دعوت بوله ورکه دویم کفارو سره به دشمنی کوو خو د کفارو سره صلح هم جایز ده وان جنحوا للسلم فجنح لها الله وی کچر د دوی د صلح خبره کوي صلح سره وکي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صلح کردی دکنه کم صلح دا مشوره صلح حدیبیه حالاتو مطابق اس مسلمانان مثال که زورت لری او اگوی پی زورور دی سوخت پوری سوخت پوری میشه دا پاره نه سوخت پوری صلح او کی بدی کسی حرج نیشتی دره مخبره چی در سر خو کی نو خو سر کولیشی چی در سر خو کی نو خور سره کولای شي د بازو دا مطلب دی چې د کافرانو سره دشمنی بکې د الله د دشمنانو سره بغوث ساتي
دا غوی سره بد اخلاقی کوا؟ نه نه خبر سره کې او چې تا سره خو کتاب په جواب کې مخه کې خا اخلاق بساتی. کافران ټول یو شان نه دي. اوس یو کافر دې ستا په ملک کې اوسیږي معاهدی لاندې او ته تور روالي چاړه روالي چې زه دې وژنم ولې لکه وي الله وایي چې دشمني ورسره کوه دا ته نه پوه شوې په صحیح اسلام باندې دا ته په صحیح اسلام باندې نه پوه. هر کافر وژل خو نه دي راغلي او نه داري چې د کافر سره بد اخلاقي کوه. څلورمه خبره یو سړی دی مور پلار یې کافران دي نو په دې بچي لازم دي چې د هغوی سره به ښه کوي. ها په کفر کې به د هغوی خبره نه مني په شرک کې به د هغوی خبره نه مني خو دا ده چې په دې بچي باندې لازم دي چې د مور پلار سره به ښه کوي. ووصينا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. الله يكد الشرك خبره تكي أو يوديسي خبره تكي جي بايك نافرماني دا الله بايك بولا خبره نماني ها با الدنيا كي بو سرخه كي مطلب داني چي وس الله يدي زمان دشمنه وسر دشمني كوا أو يسره دي مور بلاري كافران دي مور بلاري مشركان دي ودي دا غویا غ حق نه ده کی نه نه حق به ده کی. پنځمه خبره سید چې الله د دشمنانو سره به دشمنی کو خو دا غوی سره تجارت کول دا غوی نه شي غستل په غوی سره شي خرڅول د جایز دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه کې د یهودو سره معاملات کړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه کې د یهودو سره معاملات کړی دي نو په دې کې سحره جنشتي. شپګم خبره دلر دشمنانو سره به دشمنی کو دلر دوستانو سره به دوستی کو خو دا خبره دې ساتي چې الله اجازه ورکړې دي چې موږ د اهل کتابو د خزو سره نکاح وکړو. یو سړی د یهودی خزي سره نکاح کوي یا د نصرانی سره نو دا جایز دي په شرط دي چې کله هغه پاکی د زینانه. ومه خبره په دې کې سحره جنشتي که تاله د روټۍ طرف ته دعوت ترکی او روټۍ یې مباحي نو ته یې خواله تلی شي خصوصا په دې نیت چې دعوت ورته وکړي او متاثره شي د اسلام نه او تانه او مسلمانان شي نو په دې کې سحره جنشتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار کړی. اتمه خبره دا یې د ساتۍ چې کافر یي او ګاونډي دی نو ښه به ورسره کوي ځکه چې د ګاونډیتوب یې حق ته په تا باندې. نهمه خبره دا یاد ساتي چې ظلم د کافرانو سره نه دی جایز. اوس الله وایي چې زما د دشمنانو سره دشمني کوئ نو د هغې مطلب دا نه چې ته ورسره ظلم کوه. لا یجرمنکم شنعان قوم علی الا تعدلوا. یو قوم سره دشمني کې الله وایي دومره به نه ور ننوځي چې عدل او انصاف پرېږدئ. کافر کافر دی منو چې الله لوی دشمن دی د پیغمبر دشمن دی خو ظلم خو سره نه دی جایز. خلاصه دا شوه دا خبره یاده ساتي الولا والبرا په دې باب کې د الله دپاره دوستي او دشمني په دې کې خلک په درې قسمه دي. یو اهل الايمان والصلاح والاستقامه على طاعه الله. کم خلک چې مؤمنان دي نیکان خلق تی اوچت و مرتبو ولدی د دوی سره به محبت کو. دویم دی اهل الكفر بالله کافران نو د دوی سره به څه کو دشمنی به کو. دریم قسم آغا مسلمان گنانگار مسلمان گنانگار مسلمان نو د ده سره به محبت کو په اندازه د ده دینداری او د ده سره به دشمنی کو په اندازه د ده د ده د بیدینۍ. لکه اوس یو سړی دی مسلمان دی او د الله په عبادتو کې کوتاهي کوي. یو سړی دی مسلمان دی د الله عبادت په صحیح طریقه کوي د دواړو سره به یو شان محبت کوي؟ نه فرق به وي. دا چې کوم ګناهګار مسلمان دی د ده سره به محبت کوو د ده د دینداري مطابق او د ده سره به دشمني کوو او د ده سره به نالګي کوو د ده د بیدینۍ مطابق. دا اهم بنیادی مسئله ده ساتی چې خلک په دې کې درې قسمه دي.
د کفارو سره به محبت نه کې، د کفارو سره به دشمنی کې. در دې مسلې خلاصه ده د الله د دوستانو سره به دوستی کې، د مؤمنانو سره به محبت کې. د کفارو سره به محبت کې ګوره ډېرې خبرې د ناراضي چې دا مقام دغه تفصیل نه دی، خو زه به تې بعضو ته اشاره وکړم. لکه یو خبره تېره شوه، د هغوی سره محبت کول د دین د لاسه، د هغوی دین د لاسه، د هغوی کفر دی. دغه شان په هر ځای کې د دې کافرانو صفتونه کول دام نه دي په کار. یاره وګوره کافرانو ته، یاره وګوره هغوی ته، وګوره څنګه دنیا یې ده، وګوره څنګه اخلاق یې دي، وګوره څنګه ګوره. کافر که ډېر هم ښه سړی شي، خو ستا د الله سره دښمني ده، ستا د پیغمبر سره دښمني ده. بعض والعیاذ بالله دا وي وي د پلانی نه هندوان ښه دي، او د پلانی نه اسرائیل ښه دي، او د پلانی نه یهود ښه دي. دا ګوره ډېره خطرناکه خبره ده. ګورې ته د مسلمان نه څنګه هندو غوره کې، او ته د مسلمان نه څنګه یهودي غوره کې. مسلمان که ډېر هم ګناهګار شي، او ډېر هم بد کردار شي، او ډېر هم بد سړی شي، خو بیا هم په الله باندې ایمان دی، په پیغمبر باندې ایمان دی. د کافرانو سره د دوستۍ او د محبت یو اثر دام دی چې یو سړی د هغوی په نومونو باندې ځان له نومونه ایږدي، خپلو بچو له نومونه ایږدي. لکه نن سبا دا بعض وریاضو بالله خپلو بچو له د ډمانو او د فلمي فنکارانو او د هغوی نومونه ایږدي، ولیاذو بالله. یا د فوټبال والو، یا د هغه کلاریانو چې کافران دي، وایي جي زما سره محبت دی، ولیاذو بالله. دغه شان یو اثر یې دا دی چې یو سړی شکل د هغوی په شان جوړ کړي، ویښته به یو شان کړي، او بل شان به کړي، او ګیره کې به ډیزاینونه کړي، ولیاذو بالله. ټول د کافرانو نه متاثره شوي دي. دا د هغوی سره محبت دی کنه چې دینه شریعت منع کړی دی. او دا د ساتي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من تشبه بقوم فهو منهم. څوک چې له کوم قوم په شان ځان کوي، هغه قوم کې دی دی. او چې کله دا ډمان او دا انګریزان او دا کافران ګیرې غټې کړي، بیا د مسلمانانو کې چې کوم د دوی سره محبت کوي، هغه هم ګیرې غټې کړي. او ته به ورته چغې وایې چې الله د الله د رسول دا حکم دی چې ګیره پرېږده، بیا نه پرېږدي. په لباس کې د هغوی په شان ځان کول، په لباس کې لنډې تنګې جامې، لغړې جامې، د هغوی خاص لباس اچول بې ضرورته، د دې لپاره چې ځان پې شوکۍ زه تعلیم یافته یم، او زه د هغوی نه متاثر یم، ولیاذو بالله، د دې نه به ځان مسلمان لرې ساتي. بې ضرورته د هغوی ژبه ویلو نه دي په کار. علماو دا خبرې لیکلې، بې ضرورته د کفارو ژبه به نه استعمالې. دې ته څه ضرورت دی؟ ته یو مسلمان سره لګیا یې، هغه ستا په ژبه پوهېږي، ته د هغه په ژبه پوهېږي. هېڅ ضرورت نه شي چې ته پکې د انګلیش ټکي وایي، یا د کافرانو بله کومه خاص ژبه وي د هغې ټکي پکې وایي. الا دا چې ضرورت ورته راشي، موږ د هغې خلاف نه یو، او نه موږ د دې خلاف یو چې مې زده کوو. زده کول په کار دي چې موږ ترقي وکړو په دې ژبه. په دې ژبې سره بیا موږ دعوت کولی شو، په دنیاوي علومو کې مخکې تلی شو. خو موږ دا وایو چې بې ضرورته استعمالول نه دي په کار. تاسو چېرته یو انګریز لیدلی دی؟ تاسو چېرته یو یهودی نصرانی لیدلی دی چې هغه پښتو وایي او په یې فخر کوي، یا اردو وایي په یې فخر کوي، یا عربي وایي په یې فخر کوي؟ نه. خو دا به مسلمانان دي چې نښتي دي د هغوی په ثقافت پورې. زمونږ الحمدلله خپل ثقافت دی، زمونږ خپله معاشره ده. نو دا بعض نښې ما ذکر کړې، آثار. اگر که دا خبره اوږده ده، خو په دې باندې به اکتفا وکړو. اوس بیا حاصل بیانو. پرون موږ دا خبره ذکر کړې وه چې شیخ رحم الله وایي درې خبرې زده کوي. درې خبرې کمې کمې دي؟ الله پیدا کړي، الله زمونږ رازق دی، او موږ ته پیغمبران را لېږلي. چا چې دې پیغمبر ومنله جنت ته به ځي، چا چې ونه منله جهنم ته به ځي. دا اولنۍ خبره. او دویمه په بندګۍ کې ورسره څوک شریک کړی شي، اکه نږدې ملایکي او که هغه را لېږلی شوی پیغمبري. درېیمه خبره نن بیان شوه چې کوم سړی موحدي، په الله باندې ایماني، د پیغمبر تابعداري، نو هغه به دوستي نه کوي د هغه چا سره چې هغه دشمنان دي. د چا دشمنان دي؟ د الله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. چې هغه دشمنان دي د الله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. د هغې نه بعد به شیخ رحمه الله وایي اعلم، پوه شه په دې خبره باندې، ارشدک الله لطاعته، الله دې تا ته هدایت درکړي.
یادی الله ستا مخه کی داغه بندگی تا سومره خسته دعاګانی دا شیخ کې هر وخت دا دلیل په دې باندې چې شیخ ډیر مشفق او ډیر مهربان او ځکه کوئی په دعوت کې دومره اثر وکنه ته څو ګورې دی جزیرة العرب ته خصوصا او بیا دې سعودي عرب ته وګورې دا ځمکه چې د شرک نه پاکه ده او د دې خزعبلاتو نه او د دې پالتو قیسو میسو نه پاکه ده نو د الله د توفیق نه بعد د دې شیخ رحمه الله دعوت دی او دعوت کې دغه دومره شفقت او مهرباني و نو ځکه خو مخکې لاړ ده دعوت نو پوه شه په دې خبره باندې ان الحنیفیه ملت ابراهیم علیه السلام وی دا خبره یاده ساته چې حنیفیت دا د ابراهیم علیه السلام ملت دی حنیفیت څه ته وایي الله د ابراهیم علیه السلام په باره کې وایي ان ابراهیم کان امه قانتا لله حنیفا ابراهیم علیه السلام حنیفو نو دا حنیفیت نسبت ته حنیف ته او اصل کې دا دی حنف په عربی کې دي ته ویل کېږي حنف او حنف معنی څه ده په عربی کې المیل دی یو شي نه کږېده نو معنی د حنیفیت څه ده المله المائله عن الشرك الى التوحيد اغه ملت اغه امت اغه قوم چې هغه مائله دی د شرک نه د توحید طرف ته موحدین دي د شرک نه کاږه شوي دي د شرک نه وړېدلي دي نو شیخ رحمه الله تعالی دا وایي چې د ابراهیم علیه السلام ملت څه و هغه حنیفیت و ابراهیم علیه السلام سوچه مؤمن و موحد و د شرک نه وړېدلی و د توحید طرف ته او همدغه د ټولو پیغمبرانو دین دی د ټولو پیغمبرانو مذهب هغه توحید دی په عقیده کې ګوره ټول پیغمبران یو دي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وي وایي مونږ پیغمبران څه یو مونږ وروڼه یو په پلار کې ټول وروڼه دي میندې جدا دي یعنې مطلب دی چې بنیادي عقیده د ټولو پیغمبرانو د آدم علیه السلام نه والو د آخرني پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم پورې ټول یو دي ها په بعضو احکاماتو کې او په شرایطو کې بیا فرق شته ذكي إمام ابن القيم رحمه الله وي فالدين في التوحيد دين واحد لم يختلف منهم عليه اثنان دين التوحيد هذا طول بيود دين الإله اختاره لعباده ولنفسه هو قيم الأديان فمن المحال بأن يكون لرسله في وصفه خبران مختلفان وإذا كدين شيء يو پیغمبر دي الله ببارك يو سوي أو قدوهم دي بل سوي دا خوني شي كده نو عقيده كي طول پیغمبران سدي طول يو دي دا طول يو عقيده ده نو حنيفيت دا دا ابراهيم عليه السلام مذهب دي خدا مذهب سدي وستا تدغي وزاحت كده حنيفيت ستوي ان تعبد الله وحده چي تبدا الله بندگي كي يك يوازي دا غي بندگي بكي مخلصا له الدين اخلاص بي بتاكي اخلاص ستوي چې کوم عبادت چې ته کوې دا خالص د الله د پاره کې دوه مسلې دلته ذکر کړي عبادت او اخلاص نو دې څه خلک هم شته چې عبادت کوي خو اخلاص پکې نه دا عبادت الله نه قبلوي د ابراهیم علیه السلام لاره هغه دا ده ان تعبد الله وحده مخلصا له الدين د الله بندگی به کې یک یوازې د هغه بندگی به کې څوک به ورسره پکې نه شریک کې مخلصا له الدين او سبي إخلاص بي بتاكي وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصا له الدين دا أمر الله طول تكرره طول پیغمبرانو ته الله دا ویلي دي چې خپلو امتونو ته دا ووایي ځکه بیا سوي شیخ رحمه الله وبذلك امر الله جميع الناس او الله سبحانه وتعالى طول انسانان او پیریان هغوی له دعوت ورکړی دی دو خبرو طرف ته چې عبادت به یوازې د الله کوي او پای کې به اخلاص وي لکه الله په سوره بقره کې سوي یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي خلقکم والذین من قبلکم ای انسانانو بندگی وکړئ د الله ټولو انسانانو ته ویلي یوازې موږ ته یې نه دي ویلي نو دا د الله دعوت ته ټولو ته انسانانو ته هم دی پیریانو ته هم دی او دغه لار د ابراهیم علیه السلام دغه حنیفیت دی دغه ملت دی د ابراهیم علیه السلام چې عبادت به یوازې د الله کې او سبب کې اخلاص به پکې عبادت په اصل کې عجزی ته وایي یعنی ته به عجزی کې د الله په مخ کې او په اصطلاح کې هر هغه کار او هر هغه وینا چې د الله خوښي که هغه پټې او که ښکاري دې ته عبادت وایي د هغې کول دې ته عبادت وایي
دبر ته فائدہ ذکر کوم عبادت په دو قسمه ده. مونږ دا وی چې عبادت معنی څه ده؟ عجزی کول. عجزی په دو قسمه ده، یو ته ویل کیږي عبادت کونیه، دا ټول کون او کائنات الله ته عجز لري، که کافر دی او که مؤمن دی، دا یو قسمه عبادت ده. ټول عجز لري د چا په مخ کې؟ د الله په مخ کې. خو په دې چاته ثواب نه ملاویږي، لکه اوس کافر دی، دی معجز لري د الله د فیصلو په مخ کې، د الله د فیصلو په مقابل کې داسې طاقت چلیږي؟ نه چلیږي. او دویم دی عبادت شرعیه، شرعي عبادت، عجزی الله ته کول، شرعي عجزی چې هغه خاص ته هغه چا پورې، هغه مؤمنانو پورې چې د الله بندګي کوي، په دې باندې ثواب ملاویږي. نو شیخ رحمه الله وی وی الله په دې خبره باندې ټول خلکو ته امر کړی دی، وخلقهم لها، او د دې دپاره د ټول خلک پیدا کړی دی، د دې عبادت دپاره پیدا کړی دی. کما قال تعالی، لکه څنګه چې الله په قرآن کې وی، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ما نه دي پیدا کړی انسانان او پیریان مگر د څه دپاره؟ د خپلې بندګۍ دپاره. انس، وما خلقت الجن والانس، انس خو انسانانو ته وایي، د آدم اولاد ته، دا خو واضح ده. او جن پیریانو ته وایي، دا ټکی په اصل کې اخیستی شوی د اجتنان نه، او اجتنان معنی ده په عربي کې استتار، پټېده. نو دا پیریان پټ شوي دي زموږ نه، موږ ته په نظر نه راځي. ماشوم چې د مور په خېټه کې څه ورته ویلی کېږي؟ جنین. جنین ورته ویلی وایي، ځکه چې پناهی د سترګو نه. باغچې ته او باغ ته جنت ولې ویلی کېږي؟ ځکه چې ونو پټ کړی وي، ونو پټ کړی. نو جین مانه دغه ده. نو الله موږ ټول پیدا کړي یو، انسانان او پیریان، د خپلې بندګۍ دپاره. سورة الملك الله سوي، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الله دا مرق أو دا جون دي دا پارا پیدا کرده دي، چه او گوری چه بتاسو كي سوق خالص عمل كي دا الله دا پارا خالص. التا مخ كي ہوئي كنه إبراهيم علیه السلام طريقه سوا، ملت سره دا غيبانه سدا، دا الله بندگي كول چه اخلاص پكي. نو دو دلائل پی وورا، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، دا خو شيخ را وڑه. دویم دته ما ذکر کو سورة الملک کې دی، لیبلوکم ایوکم احسن عملا، چې وګوري په تاسو کې د چا ښایسته عمل دی. ښایسته معنی اخلاص پکې دی، او په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. ځکه امام فضیل بن عیاض رحمه الله به دا وی، لیبلوکم ایوکم احسن عملا، ښایسته عمل څه ته وي؟ اخلصه واصوبه، چې په هغې کې اخلاص وي، او په طریقه د چای د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. بیا شیخ وی وی الله وی چې لیعبدون، ما دا پیدا کړي د انسانان او پیریان د دې لپاره چې زما بندګي وکړي. ومعنا یعبدون یوحدون، وی مطلب د دې دا دی، یعبدون معنی چې یوحدون الله، د دې لپاره دا خلک پیدا کړي دي چې الله توحید وپیژني. او ځکه حبر الامه او ترجمان القران عبد الله بن عباس رضی الله عنهما بدا تفسیر کو، ویا ایها الناس اعبدوا ربکم، ای خلکو بندګي وکړي د خپل رب. وی به وحیدو ربکم، د دې معنی دا ده چې د خپل رب توحید ومنئ، د خپل رب توحید ومنئ. الله د دې دپاره چې دی د مخلوق پیدا کړی دی. باقي چې کومه مسله ده، بیا شیخ رحم الله د هغې نه بعد بیا دا خبره ذکر کړې چې هغه کوم لوی امر دی چې الله موږ ته کړی دی، او هغه کوم کار دی چې الله ته موږ ډېر په سختۍ سره منع کړي یو. انشاءالله دې وضاحت به سبا کوو، په دې باندې به اکتفا وکړو. خلاصه د نننۍ خبرو دا شوه چې موږ هغه درې خبرې پرون بیانولې چې شیخ وی دا زده کوي، هغې کې هغه درېمه موږ نن ذکر کړه چې د کافرانو سره به دوستي نه کوي، او د مؤمنانو سره به دوستي کوي، د هغوی سره به دشمني نه کوي، د هغوی سره به محبت کوي. بیا د کفارو سره د دوستۍ اقسام موږ ذکر کړو، دا هغې نه بعض حالات مستثنا دي، بعض مسلې ته مستثنا دي، د هغې وضاحت موږ وکړو. بیا شیخ دا خبره واضح کړه چې ابراهیم علیه السلام یو حنیف انسان و، مایله و د شرک نه د توحید طرف ته. حنیفیت څه ته وایي؟ حنیفیت څه ته وایي؟ د هغې وضاحت پکې بیا وشو. هغه دا چې د الله بندګي به کوي یوازې، او په هغې کې به اخلاص وي، هم دې دپاره الله دا مخلوق پیدا کړی دی، او هم د دې امر الله ټولو ته کړی دی. دا د نننی درس خلاصه وه. الله سبحانه وتعالى دې موږ په دې توفیق، په دې توحید باندې دې الله موږ د مرګ پورې مضبوط ساتي، او الله سبحانه وتعالى دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ قرآن او حدیث باندې مضبوط یو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.